السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کپیت شاہ بادشاہ رور عدل شاہ بادشاہ د خپر درور د مرگ په باره کې هغه ټول حقیقت بیان کړو او وی ویلی چې زمنګ د دشمنی په څه خبر راغلی وا او مونږ کې څومره کسان وجلیو او مونږ دوی کې څومره کسان وجلیو نو ټول حقیقت یې میډیا ته راښکاره کړو نو که تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ چې د کپیت شاہ رور عدل شاہ بادشاہ نور څه ویلی دي نو زمنګ د دې ویډیو کتو نه مخکې تاسو زمنګ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خواکې ور سره ضرور ډټلی بٹن وښی چې تاسو ته زمنګ خبر ډیر زر درکړو د پښتو مشهور سندرغاړی کپیت شاہ بادشاہ هغه د جمعې په مانځه وړ دشمنانو بې ګناه قتل کړو چې هغه پنیر تړلو او مانځه دپاره ولاړو د شانه پې دشمنانو ډزې وکړلې او په شسر باندې ویشتلو نو په هماغه سات باندې قتل شو نو اوس د هغه درور عدل شاہ بادشاہ هغه ټول حقیقت یې بیان کړو چې کپیت شاہ بادشاہ به داسې کوم یو ښه کار کولو چې ډېر خلک دې مطمئن وو. نو ملګرو عدل شاہ بادشاہ دا ویلي وو چې زموږ دشمني پوره د څلوېښتو کالو نه چالو ده. یو درې څلور کاله مخکې د کپیت شاہ بادشاہ زوی هم چا ایشتې وو هغه هم قتل شوی ولا پلار قتل کړو. نو ملګرو رول ډېره سخته ګیله وکړه د هغه مسلان د هغه مشرانو نه او بیا د هغه پولیس مشرانو نه چې څوک دا دعوی کوي چې مونږ به انصاف راولو او مونږ به خلکو سسنګ پسنګ ودرېږو. نو ملګرو د کپیت شاہ رور عدل شاہ بادشاہ ټول حقیقت بیان کړو چې نه مشران راغلي دي او نه څه د حکومت کسان راغلي چې هغو راغلی وي او مونږ له روغه کړی وي. نو زموږ د پښتنو چې کوم یو مشهور سندرغاړی کپیت شاہ بادشاہ نه هغه به دغه رنګې نه قتلېدو نو کوم مشران ناراضي او دغه رنګې د حکومت کسان رو ناراضي او مونږ له روغه نه کوي نو مونږ کې دغه رنګې مړی چالو او مونږ یو بلکې کسان بجنو. نو ملګرو دی وخت کې مشرانو لا او د حکومت کسانو دا پکار دي چې د هغو په خاندان کې ورشي او هغو له روغه وکړي چې د هغو دشمني نور ختم شي. نور څوک دا نه غواړي چې په ثوابۍ کې د کپیت شاہ بادشاہ نور خاندان وینې توی شي. نو ملګرو مونږ ټول مونږ دی وخت کې ټول کپیت شاہ بادشاہ څنګ په څنګ ولاړو الله پاک دې هغه جنت ته بوزي او الله پاک دې دشمني سره ختم کړي. نو ملګرو دا زموږ ویډیو بس تاسو ډیره خوښ شي وي د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خواکې ور سره ضرور ډټلی بٹن وښی چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسي.